آبادی د خبر سره ستاسي په درانه چوپړ کې دیزه بیگراوند دیزه ماحول د پسرلی موسم او امن پارک کلی د نارځي کې سړی ویل چې لیوانه چې د پوهې شو ما چې دلته کمال شته او غریبانان خلکو چې دا بقندار یو بل زیته ډیر خوشاله ما چې پنځر کوټ کې او بیا د دنګا په لور سره کې داسې یو خوندور پارک جوړ شو چې زمونږ د تپه دی غره ته مخامخ ایډیا د سې دا چې یا آ طرف ته یا دې طرف ته دا زمونږ د انجینر سره مشوره روانه ده ان شاء الله چې غټ اختر ته او چې موږ تلڅه کتابتون برابر کې چې موږ هغه کتابونه چاغې ته لاسرسته نه لرو شتون نه لرو راشد ته موږ خپل مطالعه غره ان شاء الله غزانګو لګي لپټ زانګو نو په دغه یو نیت ما رنو لیدونکو سلامونه خدای دې وکړي ټول به راته روغ او جوړې وي او د صحت او عافیت جامې به پر تن ولرئ یو ځل بیا اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې او اوس هم له دانګام څخه درنو لیدونکو تېره خپرونه کې ما یادونه کړې وه چې کوچنی اختر رانږدې دی او ګورو چې په دانګام کې ستاسې لپاره څه امادګانې نیول کېږي هغوی چې دلته هر اختر کې په چکر راځي او دلته په موږ په تېره خپرونه کې یادونه کړې وه چې دانګام ولسوالۍ ته په سلګونو او په زرګونو سیلانیان د پسرلي په موسم کې او په اخترونو کې راځي درنو لیدونکو د یو د آبادۍ د خبر سره ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر یم او نن درته د دانګام ولسوالۍ کې د امن پارک په نامه د پارک جزئیات وړاندې کوم چې تازه یې کارونه روان شوي دي او د کوچنی اختره پورې به ټول کارونه تکمیل شي او ګټې اخیستنې ته به وسپارل شي درنو لیدونکو یو داسې پارک جوړیږي چې په کونړ کې به دا یو ځان ته نوم لري د دې ځای بیګراوند د دې ځای ماحول د پسرلي موسم او امن پارک هغه د شاعرانو خبره یو عاشقانه موسم یې دلته جوړ کړی د پارک د مسؤلینو سره خبرې اترې کوو او د دې ټول پارک جزئیات تاسې ته وړاندې کوو چې څنګه جوړیږي او دلته ستاسې لپاره کوم امکانات په کار اچول شوي ملتیا مو وکړئ درنو لیدونکو څرنګه چې مې یادونه وکړه چې دغه پارک ته راځو د پارک د مسؤلینو سره خبرې کوو دغلته مې ورور تر څنګ ولاړ دی چې د دې پارک مسؤول دی دې سره به خبرې کوو د ټول پارک جزئیات به راکوي لومړی کې خو ستړی مه شئ ورور مهرباني ورور جانه ستا ډېره شکریا ستاسو د دې چینل والا ډېره شکریا چې دلته راغلی او دومره ټایمه ویستو
او را لین استاد سو ډیره شکر ډیره زیاته مننه نومړی کې بزمون لیدون کو تخپل نومو وای زمانوم نومان منگل خان نومان منگل منگل سیب دلته خورا ډیره غټ هڅ شروع کړی دی دغه سوچ دغه فکر او په داسې ماحول کې چې غرنیز ماحول دی اطراب دی او دومره یو لوی فکر دا څنګه رامنځته شو دا خو خودشته قدرتی زده د پارکونو کار کوم او دا پارک دسی یو شی چې دا په خپل خپل ذکر مطلب لګی دا نه چار ذکر یو سړی پارک جوړ کی نو دا دانګا ملافه او دا کوم ماحول چې ته ګورې دل الله پاک قدرتی ډیر یو کولا ورکړل دا بل طرف ته چې دلته ما وکتل نو ډیر غریبانان خلکو چې د پوه شو ما چې دلته کمال شته او غریبانان خلکو چې دا په قندار یو بل زیتا تاسو هغه د اینې مزورین لتلونو موجوده تا په خپل باندې کتلی نو ما به ذاتي خود ځان د پاره به سو چار سړی کوي چې یو دو روپۍ وګټم خو ما اکثر فرض کې چې پارکونه نو نیم په نیم فیصدۍ ما سوچ زما دای چې بل ته هم پیدا وشي نو چې څرنګه تاسو ګورئ لکه سوپر سټور شو بار سرویس داسې نور دوکانونه نور سړی نو ډیر د دې علاقې خلک به پکې په روزګار شي او تاسو په خپله ولیدل چې کم از کم شل پنځه کسان پکې په روزګار شو او زمونږ ماشاءالله دلته موجوده پلیننګ او داسې دی چې ډیر پارکونه مو تاسو به هم لیدلي چې لاړ شئ نو ماشومان هلته په لوبې موبې کوي په ځمکه باندې خو هغو له کوم سهولیت چې دی پری ټال مال یو ټال اونۍ نو دلته ماشاءالله مونږ دلته د ماشومانو دپاره پری ټالونو بیا اکثر تاسو چې لاړ شئ نو زنانه خویندو دپاره داسې سهولیتونه نه یي نو دلته مونږ د سړو دپاره ځان نه جومات یو سیستم کلی دی د زنانو دپاره مونږ ځان له خپل ځای ورکلی دی او زنانو دپاره ځان نه جومات او انتظامات مونږ ورکلي دي نور په دې پارک کې اصل کې پروګرام نورې زنګوګانې به وي خو زمونږ مین چې کوم دی دې غره ته به مخامخ ایډیا داسې ده چې یا ا طرف ته یا دې طرف ته دا زمونږ د انجینیر سره مشوره روانه ده انشاءالله چې غټ اختر ته به هغه پاینل کیږي ولې چې ځینې کیبلې میبلې راغلي وي خو کار د نشوالي او دا ټایم د کموالي په وجه باندې نو زمونږ په دې غره ته انشاءالله هغه زانګو لګي لفټ زانګو نو په دغه یو نیت باندې او د دې علاقې خلکو د روزګار په نیت باندې حواله باندې انشاءالله مونږ دا کار کړی دی او خدای د علاقې خلک ډېر خوشاله دي دغه ځای د بیک ګراوند چې دی هغه شاعرانه عاشقانه موسم وایي او ماحول هم عاشقانه ورته وایي عاشقانه په دې معنی چې تر څنګ خوړ اوبه او پټي او شنه علاقه او بیا پارک دغه سوچ چې تا کوو دی چې چادر سره همکاري وکړو دا ځای هم څنګه وقف کړو نو دیکھی خو یاره خدای شته چې داسې همکاري چا نه ده کړې دا کار چې ما کوو نو هر سړی وویل چې ته لیونۍ یې او کوم ځای کې چې ما پارکونه کړي دي نو هر ځای کې سړی وویل چې لیونۍ خو بیا د هغې کله چې کار مکمل شي نو د کلي خلکو دواګانې کوي ولې چې اوس موجوده خلکو دواګانې روانې کړي دي چې زه به تا ته څه شی کم کم شیز ویمه خو موجوده صورت حال کې چې د 20 یو شل دیرش نفرو پورې دا موجوده د غو روزګار الله پاک غو له ورکو او ډیر مطمئنه دي نو دا چې ما دې زیته وکتل نو ارزي خپل خپل ځان وخو چې دې کې ما کې ابشار جوړیږي ما کې ابشار جوړیږي ما کې دې ته زنګو لګي نو الله پاک قدرتی دې زیله یو خپل ورکلې دا پارک د پاره جوړل یو خپل څومره وخت کیږي د غفارک کې کار روان دی دې کې خدا اصل کې په دوه شپه په ماندی په دوه سیستم ماندی لکه شپه او ورځ دوه شپه په ماندی په دې کې کار روان دی نو کم از کم وایي چې دا یو اته مش کې وشوي او اته مش کې پارک جوړول ډیره مشکله ده نو دا شپه او ورځ کار دی وایي چې اته مش کې نو دا کار روان دی ماشاءالله چې په اته مش کې دومره کار کول دا ډیره مشکله ده اختر را نږدې دی د اختر پوري به یو څه آماده یي چې سیلانۍ نشي او د دې څخه خوند واخلي الحمدلله انشاءالله د اختر پوري چې دا کوم د ماشومانو مونږ کړي زنګوګانې ویلې دارنګې نورې زنګوګانې نو اختر لبا انشاءالله چې د الله طرفه خیر نو سل په سل پیسه و بهاله انشاءالله زیاتره ځینو کې داسې لوی کارونه چې څوک کوي د بهرنۍ هیوادونو نه یا د نورو ولایتونو نه کارګران راولي او دلته په کار اچوي تاسو څنګه مونږ خو ډیر دا خبره ډیر د خسته تپوست معلومات دی وکړو کاریګر چې کوم دی ما سره نور ډیر زیات کاریګرو خو ارزي خپل یو حق لري دی زی دا خلک ډیر غریب خلک وو نو ماشاءالله د بل دي نه ما کسان نه دی راوستي او مکمل د دې علاقې او د دې کلی چې څومره خلک دي نو ټول کارونه ما د دې نو واغستل او د دې خلکو ته چې تا دومره لوی قرباني ورکلې ټول په کار اچولې بیرته دوی تاسو سره څنګه یاره ټول ماشاءالله
الله دې وسخه وکي چې ار یو مطلب سینه ټاپي د دې پورې چې دوه سوګ مولا را واستم چې دلته روټي لو الټر روټي لو دلته روټي لو الټر روټي لو خو زه وزګار نه مان ټول شکریا دا کوم چې د هیڅ رزق من نه دی خوړلې خو د ټیم د نشوالي د وجولې چې مصروف یم ډیر زیات وخت را په سر روان دي کنه نو ټول نو د دې کارونو په څومره وخت کې تکمیل شي او ګټه غستن ته ودا پاره کوسپاره دا خو په اصل کې ډیر روان چې کوم وړو کې اختر دی دی ته ان شاء الله تکمیل ترسی او نور چې به دا کوم زنګوګانی غټ زنګوګانی دي نو دا به خیر سره به غټ اختر لکه یول چې ټیم ډیر لاندې تاسو په دا غټ زنګوګانو کې به پاره کې در سره بل څو کم کار شته کو ځانته نه نه دا بالکل نه څومره پارکونو کار ز اکثر ډیر کوم دلته نه خو په پاره کې ز شراکتي په یو سوچ نه لرم نه شاملومه اکی ویل چې په دې کې ځنې شې زورانومه نو به پانی تونه کې پاره خرازي پارک پدې یو شی چې دا وکړ ورانه کړو تاسو خو دنګام کې مګرزیدلی او پارک د پاره مو یو مناسب ځای پیدا کړی دی څه فکر کوي په کونړ کې نور ډیرو ځایونه شته دي پارکونو ته اړتیا شته لیدل کېږي ير ډیر زه اکثر د سګر زمانو خو دې شته ما سمې دا یو مرګره اکثر ګرځي سعادت نومې دي نو اکثر دې ته ځم دا ځای ډیر د پارک د پاره مهمه دی دا ځای ډیر د پارک د پاره دا ځای ډیر د پارک د پاره مهمه نو شته ډیر نو د دې پارک نه علاوه کوم پلان لري چې نور پارکونه هم جوړ کړي کوئی واځي دا یو بس نه کوي نو ان شاء الله د سې کچرتا زمون په شانتي سینه غټول او دا عوام د پاره سوچ کوو نو زمون پاسلو کې 50% ځکه چې دا دروغ نشو ویلې چې ټول منځرمه او زمانه د مخبل سوچ دی چې یو 50% پیدا بل تولال شي نو کده چې یو نور خدای را پیدا کوو نو خخه ایډیاګان راسته شي شخصا تاسو وغواړي بل پارک جوړ کړئ نو امکانات شته دی خو دروغ نشو ویلې دروغ نشو ویلې ولې چې زما تقریبا نو دا څلورم پارک دی څلورم پارک دی نو کبل کې دی شډر خسته خسته زینې دي هم الله ته منظور و د خلکو د خیر خیر د پاره ان شاء الله چې په وره شو کوم موجوده دا ډېر یو خم ماحول تر اوسه اوس په دغه پاره کې کم کارونه پاتې دي لیدونکو ته ویلې شي خودلې شي نو موجوده تاسو په خپل کیمرمن سي تاسو هم وګرځید الله تخاري چې تاسو هم په خپل ولیدل نو کارونه پاتې دي کارونه دا پاتې دي چې ټالونه او زنګوګانی خو د ماشومان د پاره ډېر به تاسو ګرځیدل هم یو خو ما چې لاړم اکثر پارکونه ته لاړم او وګرځیدم لکه خاص پر لاره چغان د پارک در کما نو ما په خپل سترګو ولیدل چې د کاري زنګوشته خو د ماشوم د پاره پری زنګو نشته ماشومان ما په خپل ولیدل چې په دوړو کې لاندې لوبې کولې نو هر شی خو یو د غم لري چې مطلب ماشوم یو حق لري چې ته ټیکټ والی خو ماشوم له خو څو ورکا دا خلک پارکونه کې دا نه کوي چې لکه ماشوم د پاره څه یو سہولت ورکا خور د پاره یو سہولت ورکا به د خور د پاره ځان نه یو زیات جوړ کا ان شاء الله پلانینګ او ډیر تر څنګ مونږ تر کوم ځای ولې د نانیرو لپاره ډیر مجهز سیستم جوړ شوی خو دلته چې کومه زنانه راځي هغه ته د پردې مې ولتیا ده بالکل تاسو په خپل ولې دوه چې زنانه او چې د خودو چې کوم جمعه دی او داغه به مونږ ځان له سیستم ورکلې دي نو داغه له ځان له پردې سیستمي ځان له پردې سیستم زنانه او پارک بل دی ځای دی د دې به بیلی زنانه او زیاب بیلی او ار پارک چې څومره پارکونه زما دي نو شکر الحمدلله هغه کې د زنانه او مکمل سیستم زموږ جدا ده یو اجازه مشر ته یو څه خبرې مستړې مې سره ته خیرت ته دې پارک کې څه کار کوي زه دې پارک کې د سوپر سٹور لرم دا کې زما او د کوم ځای اصلي د دې کې دی د دې کې دی څومره خوخي چې دا پارک جوړ شو ولا ډېر خوخي زکه چې دا زموږ د کلی ته خوشحالي او بادي رااله او موږ سره ډېر کسان تاسو په نظر اړتیا و دې پارک ته دلته بالکل ډېر اړتیا و زکه چې زموږ ډېرونه سره راشو روزګار شو بلدا چې زموږ علاقې ته ډېر ملګري تورستان او مطلب دا سیالانه خلق راتلل مدن تر سره کې نه سول او د خوانه غستل یو ځای نو د کدا موږ د پاره ډېر خزه الله پاک راغو ډېر من سلامت شه ګور ودان تر اشه زواره څنګه شکر خیر تاسو خیر دی نوم دي چیرې زما نوم دی شریف الله د پلارون لري جبت الله خان د کونړ ولایت رنګام سوالي بندر کوټ ډکلې اوسیدونکو شریف الله دلته څنګه راغلی دلته د روجې مبارک میاشت د خپل تپری او د روجې د لنډول په خاطر باندې راغلی ما ډیر خوشاله ما چې پینځر کوټ کې به د دنګا پولیسو لکه داس یو خوندور پارک جوړ شو چې زمونږ د تپری د پاره او زمونږ د وخت او ساتری د پاره د ډیر ښه ځای ته چلم تاسو لپاره کوم نور هیوادوال نه د ټول ولس د پاره د ټول هیوادوال د پاره هرڅو کول شي جلد خپل تپری وکي او هغه خپل چکر تر تراولې او خاطر واخلي نو تاسو
په نظر اړتیا و دلته دی پارک ته ډیره ډیره زیات اړتیا و ډیره زیات اړتیا د خلکو ارماندونه چې دغه سیب زمنګه د ارماندونه او د دیولس او د هوا د ارماندونه راپوله کلم تاسو په نظر د ځوان په توګه وای نور چی اړتیا لیدل کیږي چې باید وشي دلته منګه الحمدلله چې د خلکو د تعلیم سره ډیره زیات علاقه لري زیات خلک دلته تعلیم ابتدی او تعلیمي لګابان هم سمبالي خو موږ له دې څخه دا هیله کوو چې موږ دلته داسې سیستمونه د تفریح لپاره برابر کړي چې موږ دلته خپله مطالعه وکړو خپل هغه تدریس وکړو او د نورو خلکو سره هغه مینه محبت په خاطر باندې دلته روغبړ او هر کلاس وکړو دغې لپاره موږ سره ډېر سیستمونه برابر کړي نور د تعلیمي لګابانې موږ دغې نه هیله کوو چې موږ دلته کتابتون برابر کړي چې موږ هغه کتابونه چې هغې ته لاسرسی نه لرو شتون نه لرو راشو دلته موږ خپله مطالعه وکړو هغه کتابتون کې خپل هغه زده کړې وکړو زه وایم پارک درته هغه جوړ کړی د دانګام یا د دغه سیمې یو څو ځوانان ملګري شوي دغه کتابتون چارې تاسې په مخ وسئ انشاءالله که موږ دلته موږ ته زړه راکړي او مینه راکړي نو موږ کولی شو چې دلته د دې ځوانانو په نمایندګۍ باندې او د ځوانانو راټول شو او دغه کتابتون به برابر کړو خو که چېرته موږ سره ده هم څه همکاري وکړي او مینه راکړي نو کولی شو چې موږ دغه وکړو ډېره مننه سلام علیکم ستوري مشه اول تاسو ته ستوري په خیر راځي یا ته مننه نو مبارک به دی وای جمعه سید میاخیل له اسما بلوس علي وسیدون کې میاخیل سی پارک ته څنګه راغلی راغلو لو زکه چې دا خو ډیره یو خیف تکار دی زمنګ د کونړ له خلکو لپاره بل خصوص د اسمار او دنګام لپاره زکه منګل صاحب ورو نه ډیره مننه چې د یو خیف تکاری کار شروع کړی دی او د لا بریا هله او ته وکاو چې نورم پرمختګ کړي او راخه کارونه وکړي دلته د ځوانانو سره په کار کې کې تاسو شاو خو وګورئ ډیر ښایسته او ماحول یې ځوانانو لپاره برابر کړی ټول خلک روزګار شوی دي بل زمونږ د دانګام او د اسمار ښکلا ده پکې بلکل ډیره مننه سلامتاسو منګل صاحب نو له تا ډیره زیاته مننه یو خو موږ تاسو ته قیمتي وخت ونیو موږ ته دې وخت راکړو او د دغې سربیره د کونړ لپاره او د افغانستان لپاره او بیا بالخصوص د دانګام لپاره لویه قرباني ورکوي ډیره زیاته مننه په وروستیو کې لیدونکو ته کوم پیغام لرئ مهرباني بس څه پیغام به ولرو خو انشاءالله یو ځل دې دا راشي دې ته په خپله باندې دا محسوسه شي چې موږ ډېرې چکرې لګولې وې خو ایا راشه دانګام څه پوزیشن دی او یا موږ کوم کارونه کړي دي چې دا موږ ښه کلي ښه نه دي کړي خو په خپلو سترګو وینې نو هغو ته به اتوماتیک محسوسه شي چې ایا مهرباني یا نه مهرباني ډېره مننه سلامت اوسئ مننه درنو لیدونکو موږ او تاسې به ډیری وختونه چې زه د خپلو همزولو سره یا ملګرو سره کیناستلی یم موږ یوازې په دې بحث کړی دی چې په پاکستان کې په اسلام آباد کې په هندوستان کې په پلانکي ځای کې او پلانکي ځای کې دومره ښکلی پارک دی او داسې ښایسته جوړ دی خو زه وایم امن هر څه کولی شي نن چې امن دی په دانګام ولسوالۍ کې د امن پارک په نامه باندې دومره ښکلی پارک جوړیږي هغه چې موږ په اسلام آباد کې او په پاکستان یا هندوستان کې کوم پارکونه لیدل او کوم خوبونه مې لیدل هغه نن په دانګام کې موږ رښتیا کوو درنو لیدونکو دغه دانګام ولسوالۍ چې موږ تاسې ته په تېره خپرونه کې د دانګام ښکلې منظرې وړاندې کړې او د دې سربیره د امن پارک معلومات تر بیا چې اظهار ارمان ستاسې په درانه چوپړ کې زیرېږي د یو سوکال او بعد افغانستان پهله خدای پامان.